د حکومت وینا د چ په دی عدالتونو کې به د ډیجیټل دښتګردو او په ورچوال ورلد کې د ډیجیټل موادو د لارې د ریاست ضد پروپاګاندا کې د ککړو کسانو خلاف مقدمې چلول کېږي د پاکستان د قانون د وزارت لخوا جاري شوی بیان تر مخه د غزانګړي عدالتونو د جوړخ فیصله د اسلام اباد های کورټ د مشر قاضي سره د سلام مشوري وروستو کړي شوی دا او د دې لپاره د وفاقي کابينې څخه منځوري هم اغستل شوی دا د قانون د وزارت تر مخه د الکترونیکی جرمونو د مخنیوي د کال 2014 سم قانون یا پیکا ایکټ لاندې د ډیجیټل جرمونو پرځت یا خصوصي عدالتونو په پدريو مشت کې دننه د فیصلې او ورولو پابندوي او پلتنې کوونکې ابصران بد در ډیجیټل جرمونو سره د تړل مقدمو تحقیقات په 15 سلوي خروز کې دننه سره تر رسوي قانون پوهان وای ګرانه چې په دریو میاشتو کې دننه فیصله کول سره به د انصاف تقاضي پوره کړی شي زه م په خیال باندې دریم مېشتې ټایم چې کم ده د آرډر کم ټایم ده دا عین چې کم بنیادي آرټیکلز دی د خلاف ته خاص کر کمډیو پروسس شور کړی کیږي یو ملزم دا او دا غریده پره باقایده आर्टिकल 10 اے دے چې هغه دوي جی ډیو پروسیس بورکی پاږي کې بعد خپل خپل وکیل کې او تک سمره جی د قانون تقاضی دي چې کم کم د سی آر پی سی کم کورٹ دے دا غیلان د باټولې پرونکی کې نو پای کې کم اس کم دوه کال لا ټایم لګي د حکومت د دې پریکړې یو ورځ مخکې د پاکستان د فوج ویل لفټنن جنرال احمد شریف خبري غونډه توئلیو چې د فوج او د حقيقت قيادت خلاف پټولني ځواکونه باندی ډیجیټل ترهګر فعال شو دي او دغه ډیجیټل دهشتګر د جالي خبرونو په اساس د فوج پوځي مشرانو او ولسترمینځ تعلقات پنخه کوي په اسلام آباد کې د پیکا اکټ لاندې جوړ شوی یو خصوصي عدالت ته پړومبې ځل د پاکستان تحریک انصاف ګوند نیول شوی ویان روح حسن او د دغه ګوند یو لسم وزرمان ورانډی کلی شوی دی دا د الکترونیکی جرمونو د مخنیوي قانون لاندې جوړ شوی ځانګړي عدالت کې لومړی مقدمه ده پاجل کې قید د پاکستان تحریک انصاف ګن مشر او پخوانی وزیر اعظم عمران خان په سوشل میډیا د خپل شخصي اкаўنٹ څخه خبرپور کړي پیغام کې ویلي چې دا ویا يم پلسیزه چې جونګون کې ځنې کسان لدې بیخي نا خبره دي چې سوشل میډیا څنګه کار کوي کا او حقوی د ډیجیټل تر هغه لري القابات وشي د ډیجیټل حقوقو کار په هن وايي د خصوصي عدالتونو جوړول غوړه خبره ده خداسې ښکاری چې د اسلام آباد دنن دغه عدالتونو جوړېدلو مقصد د یو ځانګړي سیاسي ډلې په نخښه کول دي कतल बवी चिदादल जुर्मो न पाड़ा सुमरा पोहा और तुआल वाले चिदा डे तकनीकी मामला का कानून लाते पाचा मुकदमे चलावल की नोबाइत चे जजान पोहवी चे डिजिटल فورنزک سینګ کیږي د پیکا قانون کال 2014 سم کې د هغه وخت مسلم لیگ نن ګن په حکومت کې جوړ کړي شوی وو او نافذ کړي شوی وو چې وروسته د صحافیانو او سیاستمدارانو خلاف هم وکړه ول شو خبريالان ویرا لری چې په ځانګړي عدالتونو کې د پیکا ایکټ لاندې مقدمه چلول به په حیواد کې د اظهار د آزادۍ راټول شوې لمن نور هم لړ د څنګه کړي موجه لګیتاه چې جو ازادۍ اظهار رائے اور و جو ایک زما په خیال د دې سره به د اظهار آزادی حق امشي او ور سره بشکاره او پټ سنسرشپ کی اضافه وشي ولې چې صحافیان لوړاندې څخه د خپل اندي سنسرشپ کوي پاکستان کې د لوړاندې نه د ټوله نیوز رسینو په ځنپانو لکه با ایکس یا په خواني ټوئیټر بندیز دي خو د پاکستان هر یو حکومت بیا داوا کوي چې په هيواد کې مطبوعات ته مکمل ازادي تر لاسه ده ارشد حسین وایس اپ اف امریکا دیوا اسلام اباد